نو بیا چې کله د قربانې په راز باندې په د چاړه راخلې شي ته وای چې زما په زړه باندې چاړه راخلې. مولانا محمد یعقوب رحمت الله له وې دغه د قربانې سارې مخ کې واغس میاش میاش مخ مازیګر مخام به خپل ګرځاو خپل به سره او هغه به دې مبارک سره داسې عادت چې پر خوده به او د پسې بر روانو و چې کله به د قربانه رسوا او هغه سره به زم خکېدو مولانا محمد یعقوب رحمت الله علیه مبارک به استغونه دا سی اوخ کی روانی بی اوخ کی جڑل بی جڑل بی جڑل بی لکا اولاد چی دی ملی گی دا سی بی جڑل دیکی سی حکمت دی دا دا قربانی مقصد دی دا قربانی دا مقصد نده صرف گورا فرس خوستا پورش واجب تی چالا پیسی ورک بای زمان پزا قربانی و کتارو سر خبر می اگر پا اگر پیسو قربانی راو استا قربانی اوکلا خبر اخلاس شوا استا غال اخلاس شوا حکم چه ابزل لی حکم چه دا قربانی نا مقصد دی اگر داری چه تد دا اللہ دا پار خپل خواہشاتو باندی چاڑا را کئی دا اللہ رضا دا پارا خپل محبوب شے قربان کی او اگر دا دا قربانی پر صورت کی دی کریم رب دی منگا تاسو اللہ دا عمل توفیق را کی انشاءاللہ بل جمعہ با دا قربانے پا فضائلو او پا نو قربانے کولو با دی دا وعید بیان کا و آخر دعوانہ